Bismillahirrahmanirrahim. Chapter 14, Electromagnetic Induction, Mutually Induced EMF or Mutual Induction or Mutual Inductance. कसोक په پرونی لیکچر کې previous lecture دا غي نوم دي سیو the mutual possess self induced EMF, self induction, self inductance L او دا غي لوجیک داو self مونږ یو کوایل اغستو او پاره کې مونږه بیټری لګولو خو سره ویریبل ريزिस्टर لګولو چې کله به کرنٹ فلو شو باقي او میګنیټیزم پیدا شو فلکس میګنیټیک فلکس موږ به ریزिस्टेंस چینج کوو نو د بیټری کرنٹ به چینج شو نو دا میګنیټیزم بم چینج شو نو په دې کوایل کې به دوه خبرې سٹارټ وي اپلایډ ای ایم اف او اپلایډ کرنٹ خو دا فلکس چینج کېدو په وجه انډیوس ای ایم اف او انډیوس کرنٹ موږ دې څه ویلو دا انډیوس کرنٹ به دې افیکټ پیدا کوي دې میګنیټیزم به پیدا کوي دا انډیوس چې هغه به د اپلایډ د چینج اپوزیشن کې دې څه خبرې کړې وي کلیر دا خبره دغه ډیوایس ته موږ سنوم ویلو انډکټر او تاسو ته په کوم چپټر کې به یوز کیږي په اي سي سرکټس کې او هغه په اي سي سرکټ کې دا کار کوي چې کرنٹ کنټرول ساتي نه دې څه خبرې کړې نن نه ټاپک خو پیژنې نو دا په ټرانسفارمر کې یوز کیږي سکی ټرانسفارمر په دې بیس باندې کار کوي mutually induced EMF or mutual induction or mutual inductance لاول سره دا mutual ستوي mutual وای باهمي تعلق باهمي شراکت مې نوم نه پته لګي چې یو کوایل باندې سو کوایل بای دوا او په دوه کې بس مسله مونږ جوړو په دې یو کې بس چل کو پاغه بل کې بس افیکټ اکر کیږي ځکه تاسو نو مې لکېږي mutual وای شراکت تا شراکت شیئرینگ باهمی خجی مهرباني وکړئ لکه په ډیټیل واورئ نو د پرونی په شانتي به موږ انتهایی سمپل میتھډالوجي تراولو د نوم کسو کې ډیفاین کوي نو ډیفاین کوي به دې خپل ډیفینیشن نه مخ کې زره د کنسترکشن وې ما لګي ایکسپلین کوم په خپل او په دا ډیفینیشن نشي تاسو ته د ډایګرام کې سخت کاریږي نو ګورئ تاسو ته دوه قسمه کوایل ښکاریږي دو جدا جدا یو دا دی او یو دا دی یو توي پرایمری کوایل یا ا کوایل یا فرست کوایل تو تار سنومه باقي څه دي باقي یو کوایل له هغه ته یو بیټری کنیکټ تا هغه ته یو ویریبل ريزिस्टेंस کنیکټ ته ان فارم اف ریوسټیټ دښو بل طرف ته د په خوا کې صرف ز خوا ویم نو فزیکل ټچ لکه دا مارکر د مارکر په خوا کې دی ټچ وسر نه دی په خوا کې دی دسی د په دی خوا کې یو بل کوایل پروت دی د په شان دی چې هغه یو کوایل له په کې سیب سره لګیدل دی ګلوانومیټر بس وس ګوري ټو کوایلز چې د یو توي ا کوایل یا پرایمری کوایل اولنې د چا نه چې سٹارټ اغسته کیږي پرایمری کوایل ادا دی او یو دی بی یا سیکنډری کوایل ادا یو دی او دواړه ایڈجسنٹ ټو ایچ ادر تاسو ته مې په پرایمری کوایل کې څه دي کوایل له ریوسټیټ ته یعنی ویریبل ريزिस्टर دی او بیټری دا او په سیکنډری کوایل کې کوایل له ګلوانومیټر دی بس زره ا کوایل خبر کوم یا پرایمری کوایل آی ته څه کنیکټ تا بیټری with variable resistance زه چې دغه بیټری چې ما کنیکټ کړی دا ز آن کم دا بیټری تا آن کړه دا آن کې دو سره بردانه کرنٹ فلو کیږي دا کرنٹ فلو شو لیټ سپوز د دې کرنٹ په وجه باندې دا میګنیټیک فلکس پیدا شوی دا ښکاریږي د کرنٹ په وجه میګنیټیک فلکس او دا بل به سره په خوا کې دسی پروتي زې لګ آیډیل توړم دی ما دسی خو دی چې د ټول میګنیټیک فلکس دا هغه سره په لینک کی یعنی چې د دواړو لینکیج فلکس سیمي لینکیج فلکس ای یا دې ته بیا نوم وایي میوچوال فلکس د دواړو باهمي فلکس چې دی نو چې هغه یو شانتي شي په ډایګرام کې کلیر دی کله د درې لاینز نو هغه سره د درې لاینز دغه نم پاس کی نو دې څه به ویم
د کرنٹ په وجه چې کوم میګنیټیک فلکس پیدا شو په دې پرایمري کې هغه لینک دی د چا سره د سیکنډري سره او د دواړو ته په جمع څه نوم ویلی کېږي وټ از میوچوال فلکس هغه فلکس چې هغه د دواړو سره کنیکټ دی لکه مثال در کوم که چېرته 1 2 3 4 5 6 7 8 زما به د 8 سره کار نه وي زما به د هغې فلکس سره کار کوم چې د دواړو سره لینک دی یعنې کوم فلکس به ایکسپلین کوو میوچوال فلکس لینکیج فلکس یا میوچوال فلکس د دواړو سره او د میوچوال فلکس مطلب نمبر اف ټرنز ملټیپلایډ بای هغه فلکس کوم چې د دواړو سره لینک دی ټیک شو دې پورې اوس لږ وګورئ په دې کیس کې به دا ګلوانومیټر څه کرنټ نه ښیي د هغې وجه ده دا ګلوانومیټر خو به اله کرنټ ښیي چې دلته کې میګنیټیک فلکس شي چینج شي هغه انډیوس کرنټ به ښیي دلته خو کرنټ شته د بیټرۍ ده او خو کوم یو کرنټ دی سټیډي کرنټ یعنی constant current constant magnetism with no change in flux نه په دکی او نه په دکی نو ګلوانومیټر شو زیرو ډیفلیکشن دا یو خو که زه یو چل وکم ادا دی که زه په دې A کې کرنټ څه کم چینج کم سر کرنټ به څنګه چینج کې with the help of rheostat دی څه چل وکم ریزिस्टेंस به کموم او ریزिस्टेंस سیوا کرنټ کم چې کرنټ کم فلکس کم چې د سره کم د سره هم کم چینج به شي که نه شي ها ریزिस्टेंस کم کرنٹ سیوا چې کرنٹ سیوا فلکس سیوا نو میوچوال هم زموږ سره سیوا وکې دی with the help of rheostat په فلکس کې به څه راشي چینج نو که څوک دا کوېسچن کوي په ده کې به څه پراسس کېږي دا زموږ پرونی ټاپک و یاد دی راته که زه پکې لږ سات له دې لرې کړم په ده کې به کوم پراسس کېدو سیلف انډکشن پرونی ټاپک نن ګورې زموږ د هغې په ایکسپلین کولو کې انټرسټډ نه یو موږ د ده په ایکسپلین کولو کې نن انټرسټ یو د په وجه په ده کې څه چل کېږي هغه به ایکسپلین کوو فلکس چینج نو په دې پرایمري کویل یا په A کویل کې په خپله څه چل به وشي ایټ سیلف به صحیح سیلف انډکشن ایکسپلین آلریډي موږ پرون ایکسپلین کړی بټ ته ماته ووایه چې دا ریزिस्टेंस ما کم کو کرنٹ سیوا شو فلکس سیوا شو دلته هم سیوا شو دلته به سیوا شوی که نه سیوا شو پرې بلکې به هم فلکس سیوا شوی نو زه به داسې ووایم بټ اکراس بی آر سیکنډري کویل آلسو میوچوال فلکس به څه شي د میوچوال مطلب دا شو کوم چې په پرایمري کې چینج راغلی هغه به ورسره په سیکنډري کې هم چینج راغلی خو تاسو اوس ماته ووایئ چې دلته کې دا فلکس چینج شو دلته دا ګلوانومیټر به څه ښیي ډیفلیکشن د کوم لا مطابق فیراډیز لا کوم لا مطابق فیراډیز لا ته یاد دی انډیوس ای ایم ایف برابر دی ان ډیل پای ډیوایډډ بای ډیل ټي آلسو میوچوال فلکس چینج څه پیدا شي انډیوس ای ایم ایف په کوم یو کې په سیکنډري کې دقه ته څه نوم ویلی کېږي میوچولی انډیوس ای ایم ایف نو سر دته دا میوچوال ولې وایي دته دا میوچوال ځکه وایي چې دا د ده د وجې نه په ده کې دا خبرې کریټ شوي ځکه په ده کې کرنټ چینج شو د ده فلکس چینج شو د ده سره د ده فلکس چینج شو نو د ده دا کرنټ پیدا کېدل د ده د چینج د وجې نه دي د کوم یو د چینج د وجې نه د پرایمري کې د کرنټ یا د فلکس چینج کېدو د وجې نه ها انډیوس کرنټ ان سیکنډري کویل هغې نو دې ثابت پراسس ته څه نوم وایي میوچوال انډکشن او په ده کې چې کوم ای ایم ایف او کرنټ پیدا شي هغې ته به څه نوم وایي میوچولی انډیوس ای ایم ایف او میوچولی انډیوس کرنټ اوس ورته وګورئ ښه دا راته ووایئ زه چې دا ریزिस्टेंस کموم سیوا کوم څه چل به کېږي دا ګلوانومیټر به چل کوي بیا به ډیفلیکشن کوي زه چینج په کوم یو کې راولم په پرایمري کې په څه کې چینج راولم په څه کې په کرنټ کې چې کرنټ چینج کېږي فلکس چینج کېږي د چا سره د پرایمري سره خو د چا سره به چینج کېږي د سیکنډري سره به هم چینج کېږي څه ته اپلای کوي Faraday's law. Induced EMF in secondary is equal to number of turns into the rate of change of flux. تاسو ته په ویډیو موږ ترسته بل فارموله جوړو دي څه وکي هغه لینکیج فلکس ولیکي نو induced EMF is equal to del by del T او n flux n دی خو ولیکي نو څه وایي rate of change of linkage flux is equal to صبر راځي induced EMF دې رسنوم ورکي equation number first دا راته وایي یو کس دا خبره داسې نه ایکسپلین کوي داسې ایکسپلین کوي چې دی ټیک وایي که څه هغه کې دی وایي
په دې کې چې دا کم انډیوس EMF پیدا کیږي او بیا په ریزلټ کې کرنٹ فلو کیږي نو وایي دا خو ډایرکټلی پروپورشنل دی د ریټ اف چینج اف کرنٹ چاته پرایمري ته وایي دا خو ځکه کیږي چې په دې کې په پرایمري کې کرنٹ چینج کیږي دا خبره ټیک کوي دا خو ځکه ټیک کوي دا فلکس چا د وجې نه دی د کرنٹ د وجې نه پرایمري او چې تاسو ماته دا فلکس ولې چینج شو کرنٹ چینج شو کنه په کم یو کې د چا د وجې نه the rheostat, the variable resistance the original. Induced EMF in secondary is directly proportional to rate of change of current in primary. This is मतलब जान पो गई په کم کیس کې بدلته EMF او کرنٹ زیات پروډوس کیږي نو انسر په کم ځکه چې ته پر سیکنډ په دې کې په کرنٹ کې چینج زیات راولي ډیری چینج کې بل کوم پروپورشنالټي ختم کو ایکوال بولېږي او سب بولېږي کانسټنټ constant so کولګي m او del ip divided by del t او د m ته وزو m constant of proportionality او سنوم بوته وي mutual inductance او کزه دا del مخې ته ولیکم نو سبار مول بشي induced EMF in secondary څنګه بوای del mip divided by so del t دا equation number 2 دواړو تاسو ګورئ m موږ څه ته وي mutual inductance کزه د دې نه د یوازې پاتې کم کنه دا ثابت ټرم به ډیوایډ تر اوړي نو څه فارموله بشي m is equal to EMF induce په سیکنډري کې ها په سیکنډري کې divided by rate of change of current in primary of the property of say two neighboring coil څنګه به ډیفاین کوي دا m ډیفاین کې دي نه څنګه به ډیفاین کوي ریشو دا چا ریشو دا induced EMF in secondary to the rate of change of current in primary. More rate of change of current in primary, more induced EMF in secondary. Less rate of change of current in primary, less induced EMF in secondary. No change in current in primary, no induced EMF in secondary. Definition by this okay. The definitions are mutual inductance. This is also coefficient of mutual inductance. That is what was this by define koi. That basal kise de ratio da the cha induced EMF in secondary to del IP or del T poi de. That basang we leki rate of change of current in primary. This is boy leki. The unit sanchum poron explain karo unit. The sa unit pashi. Volt خضرات ولده وای کزه د بر راولم کنه ا فارموله بس نشته دا m is equal to نو موږ دې څه بشي m is equal to induced EMF in secondary multiplied by time divided by del I دې څه بشي کنه شي او کډاری کولی کم دي څه بشي e multiplied by delta t divided by del I یاري فارمولې ته لګ په غور ګوره کنه کدی چې ټایم سیکیوز راغی چې ټایم انټرول گیونو induced EMF in secondary given rate of change of current in primary given او تاسو نه mutual inductance وختونه بری فارموله کې پټ کوئ یونټ پیسې شي یونټ موږ دې سی وی کراغي فارمولې دی لول ولي کوم وولټ پشي لاندې امپیر دی او لاندې سیکنډ دی دې کنه دی دې څه به ډیفاین کوئ دا به 1 کوي دا به 1 کوي دا الریډي پر سیکنډ دی دې څه بوای کله به میوخه او دا به څه برابر شي هنري څه برابرۍ هنري نو دې څه بوای mutual inductance pa د دو coils په منځ کې 1 هنري کچري زپا پرایمري کې پر سیکنډ په کرنٹ کې څومره چینج راولم 1 امپیر او په ریزلټ کې په سیکنډري کایل په کې انډیوس EMF څومره پروډوس کی 1 وولټ او دا یونټ خو بیا موږ سیم لیکو هنري دا به شي وولټ شي دا به سیکنډ شي او دا به امپیر شي نو وولټ سیکنډ پر امپیر یا وولټ سیکنډ پر امپیر او دې ته به هنري ویل کی دا ته یاد ګوره وتا 1 هنري بسنګ شي 1 وولټ ډیوایډډ بای 1 ampere per second कबर राखे जाओ 1 volt multiplied by 1 second 1 ampere this boy if current is changing at the rate of 1 ampere per second in primary coil and causes an induced EMF of 1 volt in the secondary coil then the mutual inductance will be 1 henry हाँ 1 और 2 ना फार्मूले जोड़ के 1 और 2 वाले फार्मूले थे गोरे
1 سه ایکویشن راوسته موږ ته لیکل او 2 1 دا یو دی او 2 دا دی دواړو ته ګورئ کومه پراپرټي به ته اپلای کو ترانزیټیو پراپرټي ته ګورئ دا یو هم انډیوس ای ایم ایف ان سیکنډری دی بل هم انډیوس ای ایم ایف ان سیکنډری یو څه فارمولا راغلی ده 1 نمبر del n pi divided by del t g del m I divided by del t del by del سره cancel del t سره cancel سباتی شو n flux is equal to mi تاسو ته ما ویلو کنه په دې باندې عام طور ام سی کیوز ور دي سي سبا غواړي mutual inductance تاسو په ورنو ویلو د دې flux او د induce EMF جدا فارمولا شته خو بل طرف ته د induce EMF او د کرنٹ جدا فارمولا شته خو د فلکس د میوچوال انډکټنس سره ډایرکټ فارمولا موږ د مولا نه راکړي لکه مثال کله میوچوال انډکټنس فارمولا راکړي د خو هغه ان ټرمز اف کرنٹ خو ان ټرمز اف فلکس خو نشته دا موږ هم د یو فارمولا جوړو چې ټول پکې انوال شي میوچوال انډکټنس شته فلکس شته نمبر اف ټرن شته کرنٹ شته نو کدی سیم سی کیوز راشي چې زمونږ میوچوال انډکټنس غواړي معلوم کړئ او دا فارمولا وشي ان فلکس ډیوایډډ بای څه وشي I خو بیا به شي چل کړی تعالی وی چینج ان فلکس در کړی چینج ان کرنٹ دا خو لازمي خبره ده په فلکس کې ولې چینج راځي په کرنٹ کې به چینج راغلی نو موږ دا فارمولا بیا داسې ولیکو m is equal to n del pi divided by del I دا فارمولا په دې فارم کې ولیکو نو موږ دا ام سی کیوز وغیرہ سالو کیږي ها فارمولا دا شو m is equal to څه فارمولا شو n flux divided by I یاد بساتئ دا پروسس چې مونږ کله پریکټیکلی کوو دا مونږ په دې طریقه نه کوو یا په ترانسفارمر کې چې کوو دا مونږ اکچولی دا ریوسټیټ هم نه لګو خو دا بیټري هم نه لګو سی چل کوو دلته کې اے سی سورس ولګو الټرنیټینګ کرنٹ پروډیوسر اے سی کرنٹ ته اپلای کوي په دې ځکه ناغه اتوماتیکلی دا فلکس کیږي چینج کیږي مطلب دلته موږ ته صرف ایکسپلین کړو چې دا چل په ډي سی ته ایکسپلین شو نور خو اکچولی دا د اے سی د پاره دی چې په ترانسفارمر کې میوچوال انډکشن کوم نه په ډي سی کار نه کوي الته هم ریوسټیټ نه لګول چې دا به چینج کو الته کې اتوماتیکلی اے سی کرنٹ اپلای شوی اے سی سورس اپ خپل کمیږي سیوا کیږي په دواړو کې چې کوم پروسس سٹارټي ناغه ته میوچوال انډکشن ویل کی مخکې فیکٹرز افیکټینګ میوچوال انډکټنس په کم کم خبرو باندې د دره میوچوال انډکټنس ډیپند کوي هغه ته وخت دی اولنې فزیکل ډایمنشن اف ټو کوایلز فزیکلی دا دواړه کوایلز جوړ څنګه دي دا دواړه کوایلز جوړ څنګه دي کم شیپ کې دي په دې باندې ډیپند کوي دویم نمبر اف ټرنز ان ایچ کوایل په هر یو کې نمبر اف ټرنز څومره دي نمبر اف ټرنز موږ په ترانسفارمر کې دا فیکٹر یوز کوو دا دوه کوایلز کې به نور هر څه سیم خو په یو کې به ټرنونه کم او بل کې به ټرنونه جو الته موږ دا ای ایم ایف او دا مسلې لک چېړو او چې په کوم ځای کې نمبر اف ټرن سیوای جو انډیوس ای ایم ایف په سیوای فیراډیز لا مطابق او چې په کوم ځای کې نمبر اف ټرنز کمی جو انډیوس ای ایم ایف په کمی موږ الته چینج اف فلکس یو شان ساتو خو په ټرنونو کې مسله جوړ کو جو په ریزلټ کې ماته ای ایم ایف یا کمی یا سیوا کوي چې هغه ته بس سټیپ اپ وای او سبوت وای سټیپ ډاون الته موږ دغه څه کوو دویم بل فیکٹر د ډیسټنس بټوین ټو کوایلز دا دواړه کوایلز د یو بل نه په څومره ډیسټنس پراته دي دومره به د په میوچوال فلکس کې مسله جوړیږي په لینکیج فلکس کې مسله جوړیږي بل ریلیټیو پوزیشن اف ایکسس اف ټو کوایلز دا دواړه کوایل یو بل ته په کم ایکسس پراته دي لکه دواړه په ایکس ایکسس دي کنه یو په ایکس ته یو په وای دی دغه سره به میوچوال فلکس په اصل کې موږ ټوله مسله د میوچوال فلکس ته چینج نه په ټولو خبرو باندې ډیپند کوي بل پرمیبیلیټي اف د کورس تا دا کویلینګ کړي خو تا په کې دنه کم قسم میګنیټیک مټیریل یوز کړي داغه په پرمیبیلیټي ویلیو باندې ډیپند کوي یاد ساتئ سیلف انډیوس ای ایم ایف او میوچولی انډیوس ای ایم ایف دا دواړه اگزامپل دي د چا سټیټیکلی انډیوس موږ سټیټیکلی انډیوس ای ایم ایف هغه ته کویلز باندې ډقېږي میګنیټیزم بڑقو کم او سیوا کو نو په دې کیس کې کپورنیټ اپ کو کنه موږ کویلز نه ډقو خو د کرنٹ چینج کیدو په وجه هغه میګنیټیزم کم او سیوا کو او په کوم ځای کې چې میګنیټیزم کمیږي سیوا کیږي کویل پسې نه ډقو
دا کم ای ایم اف وای statically induced EMF مخکې د induced EMF فارموله کوم د لینز لا مطابق استاد ایکسپلین کوم نو ماینس m del I by del t اکچولی بس چل کیږي هغه ته وخت کېدی دلته کې چې زه دا کرنٹ لیټ سپوز زه دا کرنٹ سیوا کوم کرنٹ څه کوم د کرنٹ سیوا کېدو سره به اکارډینګ ټو لینز لا به زموږ داسې لاړ شو چې کرنٹ سیوا کېږي دلته به فلکس سیوا کېږي چینج ان فلکس په سیوا کول غواړي نو دا کوایل او دا کوایل به په جمع د لینز لا مطابق تاسو مالو داسې میګنیټیزم پروډیوس کوي چې د چینج اف فلکس وکړي اپوزیشن وکړي او اپوزیشن به دې ته وایي اب اپوز ته ځي چې دې سیوا کېږي به څه وایي ته مه سیوا کېږي هغه اپوزیټ او چې په کم ځای کې دې کمیږي بیا به قصه داسې چې دې کمیږي دی به سره داسې چلته راځي چې دی خو زه کمیږم خو دی او دی به ورته په جمع و چې تی مس کمیږه دی به ورله سپورټ ورکوي څه به ورله ورکوي سپورټ دې ته اپوزیشن وایي اپوزیشن دې ته وایي که دا مارکر وایي زه په بره ځم نو زه ورته یم مزه که په ښکته راځي زه ورته یم په ښکته مزه او سپورټ دې ته وایي که په یو ځای کې دی رارتاویږي خو زه یم ته مه رارتاویږه زه ورله سپورټ ورکوم نو دلته کې د لینز لا مطابق پدای د لینز لا مطابق چې په دواړو حالتونو کې به دې داسې چل کوي چې اپوزیشن به کوي نو اپوزیشن دې ته وایي که زه دلته کې کرنټ سیوا کوم څه چل به کېږي فلکس به سیوا کېږي چینج ان فلکس به هم څه کېږي سیوا کېږي خو د دې کویل چې کوم پراپرټي د میوچوال انډکټنس अब داسې چل کوي چې هغه د دې انکریز اپوزیشن وکړي که په یو ځای کې دی کمیږي نو په کمیدو کې بعد داسې کوشش کوي چې دی د کمیدو نه بچ کړي دا خبره په دې فارموله کې په کوم ځای کې پرته ده دا په دې ځای کې پرته ده وکې دی لینز لا باندې ایکسپلین کوم ښه ماینس پکې راغی ګورئ ورته کله چې کرنټ سیوا کېږي ما ته ووایي کرنټ سیوا کېدل دا انسر به پلس راوځي که ماینس ډیل آی لکه لاول به کمی جو رستو به سیوا کېږي چینج تاسو معلومولی شئ د ډېر نه به کم نو چې په اوله کې کم یو وروستو سیوا کېږي ډیل آی به څه راوځي پازیټیو دی خو به پازیټیو شي چینج ان کرنټ څه شو پازیټیو مطلب سیوا کېدل خو د ده سره به څوک ملټیپلایډ شي نو د ده ویلیو ماینس شو ګورئ دی پلس دی دی په خپله پلس راوځي په خبره پوهېږئ زه چې دا ټول سالف کم دا به چا انسر راوځي دا څه چې سالف کم دا به د انډیوس ای ایم ایف انسر راوځي نو دی خو دلته کې خو دا فیکټر پازیټیو دی خو چې تو سره دا ضرب کې او ټول هر څه سالف کې د ده انسر به څه راوځي نیګیټیو دقه ځینې سوچ وکړئ که نه د نیګیټیو مطلب به صحیح دی خو په خپله سیوا شو خو دی به داسې قسم د انډیوس ای ایم ایف په داسې قصې پروډیوس کوي چې هغه د دغې اپوزیشن وکړي دا راته ووایي چې کله دی کمیږي چې چل به وشي دا انسر ته ګورئ لاول به سیوا یې وروستو به کم شي د کم نه غټ ماینس کوي څه به شي ماینس د ده ویلیو سره له ماینس اوس د ده خبره کوم هغه ماینس چې دی ماینس سره ضرب شي پلس نو دی خو زه ارتاویږم خو به څه وایي پلس نه ته مه ارتاویږه بوله سپورټ ورکوي په خبره باندې پوهېږئ نو د لینز لا مطابق ټولې خبرې د دې ځینې ایکسپلین کېږي وین کرنٹ از انکریزینګ څه به ووایي نه د داسې پوهایي ډیل آی پازیټیو ډیل آی خو چې ته سالف کې دا انډیوس ای ایم ایف نیګیټیو अब दिस اپوزیشن پیش کوي د کرنٹ په خپل هغه انډیوس کرنٹ په تھرو چې دا اپوزیشن بکیږي او چې کله د کمیږي د بسره وځي په خپل نیگیټیو خدا نیگیټیو سره ضرب شي د افیکټ په پات دی ول بیا سپورټ ورکړي او کتره ټول خبرې په فلکس ایکسپلین کوي په فلکس بالکل ایکسپلین کولای شي چې کرنٹ سیوا شوی چینج اف کرنٹ پازیټیو فلکس په سیوا کیږي نو د چینج ان فلکس انسر خو پلس راوځي او د انسر به ته ماینس شي دی ول د چینج اف فلکس اپوزیشن کوي او چې کله کمیږي کرنٹ چینج اف کرنٹ نیگیټیو راوځي دغه به نیگیټیو فلکس خو به کمیدو طرف ته رواني او هغه ماینس چې د ماینس سره ضرب شي پلس پشي د به داسې قصه کوي چې دغه چینج ان فلکس سره سپورټ وکړي چې ته مارته ویګا دی به سپورټ کوي کلیر شو دا خبره نو داسې به وایي کرنٹ انکریز فلکس انکریز ډیل آی پازیټیو چینج ان فلکس هم پازیټیو خو انډیوس ای ایم ایف نیگیټیو اینڈ وایس ورسا ابل خبرشان خبره چوکي نو سیکنډری ای ایم ایف اپوزز the current یا I induce opposition to the primary source of EMF نو ماته اوس دی به همیشه په اپوزیټ کې ته چلیږي او current decreases دا ټول خبره نو څه به ته ولیکي وایس ورسا
تاسو د کتاب په دی باندې 9 نمبر بلینک ته سم معلوم کړئ mutual inductance داری کې څه درکړی دی change in flux formula 2 multiplied by value 2 multiplied by 10 power minus 2 change in current 0 point اوس موږ مجبورن دی فارمولې ته مجبور شوې کما ته دا فارمولا نه وی ډیرایو کړي دا بلینک ته نشو سالف کولای ولی د دې بلینک څخه فارمولا نه جوړیږي ولی د څه کومه فارمولا ده چې پاغي کې چینج ان فلکس او چینج اپ کرنٹ او ټول فیکټرز انوالو کم نو هغه د په دې فارمولا کې البته شته په دې کې د چینج ان فلکس هم شته چینج ان کرنٹ راکړی هم شته سره هغه ان سوي ان د یو لوپ ته لوپ نو په لوپ کې نمبر اف ټرنز څومره 1 مسله ختم نو څه چل وکي دغه چینج اف فلکس راولې چل وکي چینج اف کرنٹ باندې ډیوایډ کړئ سمپلی نو څوک براولو 2 ملټیپلایډ بای 10 پاور minus 2 او 0.01 سمپلی دیس چل وکي کنه سمپلی دا ډیسیمل دی خو راولې 2 انسي نو 1 ملټیپلایډ بای 10 پاور minus 2 بشي او 10 پاور minus 2 بر 10 پاور minus 2 سره کینسل کوي سانسر براشي 2 هنری سمپلی numerical problem 9 mutual inductance is 1.5 Henry change of current نه راکړو د سره راکړی وي د 0 او 20 خبره کړی دا 0 نو 20 دا نو 20 minus 0 بس شي 20 time interval change of flux linkage معلوم کړئ change of so flux linkage د خبر لږ ځان پوه کړئ نو تاسو سره ډایرکټ یو فارمولا mi is equal to n flux دی کنه دی نو په دې کې د ډایرکټ دا غواړي ډایرکټ نه دا غواړي دا نو سر دا خو زمونږ په اصل کې چینج غواړي نو چینج بریس چلو کې ګوري فارمولې ته چې د چینج کیږي د چینج کی کنه او چې زو سره ډیل ولګم دي ته په جمع سنوم وای چینج ان لینکیج فلکس ډیل له لکه ډیل پای دی او اس خیر دا ان وتر مخ کې کوي سبد جوړ شي ډیل او سب شي ان فلکس نشو دا څوک ته چینج ان لینکیج فلکس د قرانه غواړي نو ټیک شو چینج ان لینکیج ها چینج ان لینکیج فلکس فارمولا شو m del I mutual inductance given او change of current والا ضرب کا دومره ویبر assignment دا دی پی current change شو د 2 نه ستا 10 ته change معلوموله بشي څه بشي 8 time interval څه معلوم کړئ mutual inductance چې induce EMF څومره 60 ملي وولټ دغه فارمولا مته تاسو ډیرایو کړو هغه ډول چې ضرب شو ما چې یونټ ډیفاین کړو دا دې کني د چې بر راغی څه فارمولا بشي m is equal to induce EMF multiplied by time interval divided by current del IP نو E delta T divided by del I دې کنه دې EMF شتا د time interval شتا change of current شتا putting the values you will get the answer this دا د دویم پارت سره د دویم پارت واوري کدا کرنٹ چینج سنه سته تلې د 4 نه 16 تا ټایم انټرول څومره غستې 0.03 سم معلوم کړئ انډیوس ای ایم اف د انډیوس ای ایم اف څه فارمولا ده m del I divided by دغه تاسو لوجیکل پوینټ فهم نو سر دغه موږ له میوچوال انډکټنس ته راکړی د دغه دوه کوایلز به میوچوال انډکټنس دغه یاد ساتئ د دوه کوایلونو میوچوال انډکټنس نه په انډیوس ای ایم اف ډیپند کوي نه په ریټ اف چینج اف کرنٹ ډیپند کوي دا پراپرټي اف د کوایلز دا نو ډایرکټ چې ته میوچوال انډکټنس بم دغه پټ کې او چې ته برقي فارموله کې پوټینګ د ویلیوز وکي m del I by del t m شتاغه وخت نه del I دا به 12 شي او ټایم انټرول لا کړي زدا نومریکل چینج کومه وکي دی دا زدي سې کوم وس په یو کیس کې کرنٹ چینج شو د دنه دتا وکي دی ټایم انټرول دا دی انډیوس ایم اف په دی اولنی کیس کې دا پیدا کیږي دیم په کې لګي اګنور کو ها بیا که په بل کیس کې کرنٹ د دنه دته چینج کیږي په دومره ټایم انټرول کې ته انډیوس ای ایم اف معلوم کا نو یاد وساتئ د زمانه انډیوس ای ایم اف په دې کیس کې غواړي وا فارمولا به m del I by del t نو سر د بستانه غره m نه غوخته خو ته به دې چل وکي چې
چې په دې اولني چې کوم کنډیشن درکړي د هغې نه به اول ځانه ام معلوم کړي اگر چې ریټ اف چینج اف کرنټ هلته ډفرنټ دی با خو ته به ځانه د هغې نه او د هغه انډیوس ای ایم اف یې درکړی نو ته به د هغې نه اول ام معلوم کړي چې ام دې معلوم کو هله به ته دا معلومولی شي پرې خبره لږ ځان پوه کوي څه ګیونو چینج اف کرنټ دام ګیونو د ټایم ګیونو د انډیوس ای ایم اف ګیونو د څه نه وایي بیا که دا چینج اف کرنټ دومره شي ټایم انټرول دومره شي ته د ده لپاره انډیوس ای ایم اف معلوم کا نو ته به اوس دا فارمولې اوس کې خو ام خو څه نشته نو ته به لازمي طور لا اول د دې اولني ګیون ډیټا نه ځانه ام معلومې د هغه ګیون انډیوس ای ایم اف د هغه ټایم انټرول او د هغه چینج اف کرنټ د هغې نه به ام معلوم کړي نو بیا ام ریمین کانسټنټ که په دې کیس کې دی او که هغه په دې کیس کې دی په خبره پوهېږئ نو که دا پارټ ټیکټ کي نو هم به ته لازمي لاول دا معلومې نو هله ته دا په دې دویم کیس کې انډیوس ای ایم اف معلومولی شي ټیک ته را خبره نو که داسې راشي چې تاسو ته بیا کلیر وي